بیبي دا ګیله ده چې بیماره شم خاوند مې تپوس هم بیا نه کوي، په سمه خوله خبرې هم نه کوي، د روغ جوړ تپوس هم نه کوي، بس چې روغه یمه کپړې انځمه نو خو ټیک دی، او که بیماره شم نو بیا مې خاوند تپوس هم نه کوي د روغ، بس داسې د یو یتیم په شان کور پرته یم، بې څوکه کور پرته یم. او بیبي عایشه فرمایي زما په سر دړو، او نبی علیه السلام وی وا زما د سر دړه، وا زما د سر، وی چې د جنت البقیع مقبرې نه راغی نبی علیه السلام نو بیمار شو، سفر اخیرنۍ ورځې وي او په ربیع الاول کې بیا وفات شو، اقه بیماری چې پرې راله بس بیا نبی علیه السلام وفات شو، وی چې کور ته راغی بیمار شو، جنت البقیع مقبرې ته تللی. بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما ورته چې د الله حبیبه زما په سر درد دی، ما ته وی چې بیبي عایشې ستا د سر سرخوږی به ښه شي خو زما دا به ښه نه شي، پته ورته چې ته به روغه شي خو زه به په دې سرخوږي کې روسختېږم، ښه دا کوډګۍ به درته خوشي کېږي، ښه دا منبر به صحابو ته خوشي کېږي، ښه زما د سر سرخوږی به ښه نه شي، دې بیماری کې به زه وفات کېږم. او بیبي عایشه فرمایي رضی الله تعالی په اقی بیماری کې به ما سره خوشطبي کوله، ماله به تسلی راکولې، ما ته وی چې مه خفه کېږه، یوه که وفات شي نو زه به د جنازه وکړم، ما ورته چې او ماله به جنازه وکړې ځان له به بله ښځه وکړې، وایي په هغه ټایم کې به نور پوه چې یو څو ورځې پس زه ځمه، خو ما سره به یې خپله خوشطبي کوله، زه به یې نه خفه کولم، ما سره به یې خوشطبي کوله. خو بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وی ما ته به ډېر غیرت راته په دي چې بار بار به یې د بیبي خدیجې ذکر کو، ما ورته چې مړه خو یو بوډی وه ته یې څه په مخه ذکر کوي، بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها نبي علیه السلام نه ډېره مشره وه، او بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها خو ډېره ځوانه وه، ما وی چې مړه بیبي خدیجه یو بوډی ده او ته یې په مخه ذکر کوي، ما ته وی چې عایشې ته د قرآن حافظ یې، ته عالم یې، ته فقیه یې، ته حافظ یې، دا منمه، خو بیبي خدیجه او ما منع کوه، په ټولو کې ړومبې بیبي خدیجې په ما ایمان راوړی دی، او زما سهاره وه، ما هغې ته ډډه لګولې وه ښه، او زما ترې نه الوات شوی دی، نو ما ته د بیبي خدیجې په باره کې څه به چې وی کله به یې پخ کړی پوخ کو سالن، وی چې د بیبي خدیجې ملګرو له لږ سالن ولېږئ، لږ ترې ولېږئ، هغې ملګري دي، د هغې هم عمر دي، هسې هغه ملګري به یې څومره خوشحالې دي چې د امام الانبیا د کور پخ کړی به وکره لاړ. د بیبي خدیجه وفات کله د امام الانبیا مینه د کم وخته پورې مینه ورسره پالي، نو مینه وکړو خو د امام الانبیا سره یې وکړو نو په دې مینه به خوشحاله یو. ټول چې علماو نه تپوس کوئ چې کم کار کوو په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کوو، دا ګران کار نه دی ښه، کورونو کې لږ محنت شروع کوئ په قلاره بیبیانو ته وایې بچو ته وایې، وایي ښه نه ده چې دا ډوډۍ په دسترخوان شروع کړو، وایي نبی علیه السلام په 30 کاله کې په میز ډوډۍ نه ده خوړلې، نو وایي ورو په دې شروع نه کوو، نو په کور کې په دسترخوان شروع وکړه، نو په رزق کې به دې الله برکت شروع کړي. بیا ورته وایه وایي ښه نه ده چې ټول د ډوډۍ نه مخکې لاس وینځو، وروستی به چې ولې، وایي 1,40,000 پیغمبران دی چې به د ډوډۍ نه مخکې لاس وینځله وروسته، دا د 1,40,000 پیغمبرانو سنت دی ښه، د ډوډۍ نه مخکې لاس وینځله وروسته. ته وایې لاس ځان یې تبلیغي جوړ کړی دی، په مخه لاس وینځي اوبو ته رپېږي، دا د تبلیغي سنت نه دی ښه، دا د 1,40,000 انبیو سنت دی. نو بچو ته ټیم په ټیم وایه په دسترخوان به ډوډۍ خورو، بچو مخکې به ترې لاس وینځو ښه، بچو بسم الله به وایو بیا به ډوډۍ ته لاس کوو ښه بچو، یو سنت زده کوئ د نبی علیه السلام، او بچو ته یې ښیې، رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي او دې